او پکار دین اوندر نه لاړم کدی پکاروم ناز ولې بدیوم او نه د خپل ځان او نه زما شوې او ومره ورکه پخلا شوې ټول دنیا له خیراتي روټي کوم ډیر چې ته هم یو مسلمان او زه هم یو مسلمان يم نو زمونږ په دې مینس کې دا نفرت اخیر پسې دی بغاوت اخیر پسې دی ګرانو کتونکو سلامونه او احترامات مې ومنه ارشاد خون خیل يم دا محل په یونیورسيټي کوټا کې پی کې موجود یم زمو سره په نن نه خبرونه کې زمونږ ډیر خوږ ملګری جناب اسرار جانی صاحب موجود دی ډیر ښه شاعر هم دی خوږ ژبه شاعر دی خپل شعرونه هم لیکي او نور هم وایي ډیر سره سره زمونږ سره اویس دوه اویس دي یو اویس د اپر دیر سره تعلق ساتي او د پولیټیکل ساینس ډیپارټمنټ دی بل زمونږ د آی آر ډیپارټمنټ دی اویس مننه بل زمونږ سره وکیل صاحب دی زید علی ډیره مننه او دا بل پکې ځای خو د کیمرې شاته یم چونکي نو تاسو خو ما پیژنئ اسرار صاحب صبر ته ډالۍ کوي خپل شعرونه او که د بل چا صبر ته خپل شعرونه ویم او د څو طبیعي زیرې ټول نه مخکې به دغه ویم وایي چې ستا په شان ډېرو خلکو یار کړم ستا په شان ډېرو خلکو یار کړم ستا په شان ډېرو خلکو یار کړم بیا ارمانی د دیدار کړم او چرته پیدا به وفادار کړم او ځان به د غټ کمر گزار کړم او بچا به کله هم اعتبار وس نه کوم ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه او دوکه دیو خړه خطا شوې دوکه دیو خړه خطا شوې داړي د بل د زړه دنیا شوې او نه د خپل ځان او نه زما شوې او ومره ورکه پخلا شوې ټولې دنیا له خیرات ها ټپې به راته ډالې کې ټپې په خوږ آواز ټپې به درته ووایم چې ترنم کې ووایم ترنم کې او د محبت باران دی وشي چله دې تو روز لو نه یو سی نفرتونه او زما د زړه نه خبر خدایا جانان زما په حال خبر کچ راضی نه ډیر ډیر او جنگ کد ترو وی تیار يم دستر کو جنگ می همیشه بیل لے وینا ډیر ډیر او د سوي لاس پخت نه کیږي او د سوي سره پخت نه هیڅوک نه کوي او دو کدی او پڑا خطا شوی زما یاری پسی به وکړی ارمانونه او دنیا د یار د سر زار کا دنیا بتل وی یاران کلا کلا وینا او پکار دین اوندر نه لاړم کدی پکاروم ناز ولې بدیوم او پما دی مرګ را پورې نه دی سترګې دی واړه وا سورې سورې دکړم ډېر ښه ډېر ښه اسرار جانې تا وخت پر فیسبوک باندې ما یو پوسټ کتو او تا پکې د غونډې معاشرې کاسي کړې او هغه دی راته لږ بس هغه به درته ووایم یو نظم دی شاعر پته نشته چا دي کړی خو ډېر ښه دي کړی وایي چې کعبه زمونږ یوه ده چې کعبه زمونږ یوه ده کلمه زمونږ یوه ده سجده زمونږ یوه ده عقیده زمونږ یوه ده پاک سبحان زمونږ یو دی او قرآن زمونږ یو دی چې دا ستا ژبه پښتو ده او زما ژبه پښتو ده چې ته هم یو مسلمان او زه هم یو مسلمان یم نو زمونږ په دې مینس کې دا نفرت اخیر پسې دی بغاوت اخیر پسې دی ته زما د سر دښمنی او زه ستا د سر دښمن یم ته زما وینو ته تګې او زه ستا وینو ته تګې او دا ټول خلک خپ وهيږي دا سي نه چې نه پوهيږي خو یو څوک څه پیدا شي په دې کار باندې لګیا شي بس نفرت خورول غواړي بغاوت خورول غواړي دا یو څوک سان پیدا شي دا خو یو څوک څه پیدا شي په دې کار باندې لګیا شي نو نفرت خورول غواړي بغاوت خورول غواړي او دا یو بل سم په جنگ کې پوین او پوین مو خرنګلی د دوی خسي نه سړی شي زمون ګرونه په کیمړ شي بدنام زکه پښتانه شي چې لږ سوچ فکر ونی شي ډیر غره ډیر دا یو بل سم په جنگ کې او په وینو مخرنګ کې د دوی خسي نه سړی شي زمون ګرونه په کیمړ شي بدنام زکه پښتانه شي چې لږ سوچ فکر ونی شي ډیر ډیر او بس روان په اغه لار شي او ملګری د اغیار شي ترینه جوړه ځان ځان شي عجيبه مسلمانی شي
یو جذبه په کې پیدا کی دغه کار ورته روا کی یو جاکټ ورته پیدا کی پښکشو کی ځان ته باقی ډیر خره ډیر خره ډیر او دا تاوان اخیر د چا دی او خپګان اخیر د چا دی ډیر خره او زی چې یو بل لرډال شو د دښمن مخته دیوال شو زی چې یو ورته لرډال شو زی چې یو بل لرډال شو د دښمن مخته دیوال ډیر خره ډیر خره ډیر مهرباني اسرار جانی د وخت راکولو یو جهان مننه تاسو هم اویس تاسو هم ډیر مننه وکیل صاحب تاسو هم ډیر مننه د وخت راکولو ډیر مننه شکریا ګرانو کتونکو دا زموږ د ناڅاپي غونډې پروګرام او دا اویس د اسرار نن به شیرونه مو اورېدو امید لرم تاسو به خوښ کړی مې انجوای کړی به مې نو ان شاء الله بیا به ملاوي ګډه مهرباني تعالی